عشقه د ستا د لیوني ژوندون نه خوند اخلمه په اور که سوځم سپېلني ژوندون نه خوند اخلمه ښکلیا په غېږ کې مې اوده کړه تر سهاره پورې ښکلیا په غېږ کې مې اوده کړه تر سهاره پورې او نن د دنیا د مجازي ژوندون نه خوند اخلمه کلي ته نشم تللی ځواني مې په پردیس تېره کړه کلي ته نشم تللی ځواني مې په پردیس تېره کړه کله به زه د افریدي ژوندون نه خوند اخلمه خو ما د هجران په تورو شپو د یو وصال دپاره ما د هجران په تورو شپو د یو وصال دپاره په سرو لمبو مې سوځوي ژوندون نه خوند اخلمه عزت صاحب غزل مقطع د وایي چې د مینې باغ یې ما په خپلو لاسو کړی سمسور د مینې باغ یې ما په خپلو لاسو کړی سمسور ځکه عجم یې د سپرلي ژوندون نه خوند اخلمه شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی او مهربانه دی. درنو ملګرو مینهوالو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د اسمان ستوري د پاڼې نه ستاسو ورور ستاسو ملګری عزت افریدي یو وارې بیا د نور کله په شان په ادبي مرکه کې حاضر یم. خپل کلي کې یو مازدیګری دی عجم افریدی راسره ناستی نو په دغه مازدیګري کې بیا عجم افریدي نه ساورو نو عجم افریدی صاحب په پروګرام کې درته هرکلی او ستړي مه شئ ویو. ډېره مننه عزت صاحب تاسو پاڼې اسمان ستوریو چې موږ هم مو کار وکړه او موږ یو ځل بیا تاسو ولمونه جوړ کړو ډېره مننه ډېره مننه جب صاحب تاسو هم د وخت ډېر وکولو ځکه چې موږ سره بار بار کېنو او موږ له غزلې شعر کوو موږ مینهوال خوښ ورسوتو او زه یم چې د مینهوالو سره څه شریکه په تمه دي. مننه عزت صاحب غزل مطلع د وایي چې د ستا غوندې اشنا نه بېنګاره سړی ښه وي د ستا غوندې اشنا نه بېنګاره سړی ښه وي د داسې یارانې نه خو بېیاره سړی ښه وي او توان د شي د سرو زرو چې وي پرستغې سپورې توغان د شي د سرو زرو چې وي پرستغې سپورې د دغه شان خوراک نه خو نهاره سړی ښه وي او دا بعضې خلک وایي کار په خپله ښه وي دا بعضې خلک وایي کار په خپله ښه وي دا بعضې خلک وي په تیاره سړی ښه وي عزت چې پکې نه وي که ډالر وي ورک دي شي عزت چې پکې نه وي که ډالر وي ورک دي شي د ځنې کار نه بېروزګاره سړی ښه وي او شعر ده چې نه شور وي نه لوګي وي څه د خوند یې زندګي وي نه شور وي نه لوګي وي څه د خوند یې زندګي وي په کلي او په چم کې خو له ښاره سړی ښه وي او غزل مقطع د وایي چې په حسن کې د ښار د پوډري ښکلو عجمه په حسن کې د ښار د پوډري ښکلو عجمه زما د خړ خبر یو بې سینګاره سړی ښه وي. ډېر خوندور ډېر الله کله مینهوالو کتونکو تاسو ورو د موږ هم ته بالا خوندونه وغوښتل تاسو به ته هم بالا خوندونه اخیستي وي. عجم افریدي سره موږ اکثر کینو اکثر ته شعرونه ورو څله ته ورو ځکه چې خوند کوي والا ښکلي کلامونه لیکي نو زه چې مینهوالو له یو بل څه هم شریک نو ډېر خوند د غزل مطلع دا وایي چې کله کله مې د خیال غېږ کې اوده شي کله کله مې د خیال غېږ کې اوده شي تورې زلفې سپین جمال غېږ کې اوده شي او زه به هله د الفت په خواږو موړ شم زه به هله د الفت په خواږو موړ شم چې دلبر مې پوره کال غېږ کې اوده شي او شعر ده چې ځینې خلک د وصال په تمه ځینې خلک د وصال په تمه او د اشنا د لاس رومال غېږ کې اوده شي او شعر ده چې غماز او رقیبان اوسي په چم کې چې غماز او رقیبان اوسي په چم کې دوه مین به په څه حال غېږ کې اوده شي. عزت صاحب غزل مقطع د وایي چې بختور هغه مین وي عجمه بختور هغه مین وي عجمه په زاري او که په سوال غېږ کې اوده شي. ډېر خوندور ډېر الله کله مینهوالو کتونکو تاسو ورودو او بس مرکه تنده حد پرې ډېره وه بار بار یې موږ تاسو سره د کلامونه شریک کړي دي نو په دا لږو کلامونو باندې تاسو خپله تنده موته کو نو اوس کیمرامین یې موږ سره رفت افریدي خپل قربا عزت افریدي له ورکړه اجازت د لوی الله